I am not feeling like playing. زړه مې نه غواړي چې لوبې وکړم. زړه مې نه غواړي چې لوبې وکړم. Don't keep quiet. غلې مه کېنه. غلې مه کېنه. I am tired of studying. زه د پړایۍ نه ستړی شوی یم. زه د پړایۍ نه ستړی شوی یم. Go upstairs running. په منډه بره وهیجه. په منډه بره وهیجه. Come downstairs. ښکته راکوز شه. ښکته راکوز شه. Turn around here. لږ دې په لاره وګرځه. لږ دې په لاره وګرځه. He did nothing. هغه هیڅ نه دي کړي. هغه هیڅ نه دي کړي. Eyes are deceptive. سترګې دوکه ورکوي. سترګې دوکه ورکوي. I never thought so. ما هیڅکله داسې فکر نه و کړی. ما هیڅکله داسې فکر نه و کړی. We didn't make a mistake. مونږ غلطي نه ده کړې. مونږ غلطي نه ده کړې. I hid behind the wall. زه د دیوال شاته پټ شوم. زه د دیوال شاته پټ شوم. Why does he threaten you? هغه ولې تاله دمکی درکوي. هغه ولې تاله دمکی درکوي. Do you agree with us? آیا ته مونږ سره موافقه یې؟ آیا ته مونږ سره موافقه یې؟ I went for a walk. زه په چکر وتی وم. زه په چکر وتی وم. The glass slipped from my hand. ګیلاس زما د لاسه وښویدو. ګیلاس زما د لاسه وښویدو. It slipped from my mind. دا مې د ذهن نه ووتو. دا مې د ذهن نه ووتو. Have a sip. یو ګوټ وڅکه. یو ګوټ وڅکه. Don't make the bedsheet dirty. د کټ څادر مسخه کوه. د کټ څادر مسخه کوه. Take out your maths book. د حساب کتاب دې راواخله. د حساب کتاب دې راواخله. You spoiled my mood. تا زما طبیعت خراب کړو. تا زما طبیعت خراب کړو. Why are you thinking so? ته ولې داسې فکر کوې؟ ته ولې داسې فکر کوې؟ I swear that I will never go there. زه قسم کوم چې زه به هلته هیڅکله نه ځم. زه قسم کوم چې زه به هلته هیڅکله نه ځم. I was there till 2008. زه د 2008 پورې هلته وم. زه د 2008 پورې هلته وم. The earth is revolving around the sun. دنیا د لمر نه چاپیره چورلی. دنیا د لمر نه چاپیره چورلی. Water is warm now. اوبه اوس ګرمې دي. اوبه اوس ګرمې دي. You go and take bath. ته لامبلو له لاړ شه. ته لامبلو له لاړ شه. My house is across the road.
زما کور د سړک بلې غاړې ته دی. زما کور د سړک بلې غاړې ته دی. I wish I had money. کاش چې ما سره پیسې وې. کاش چې ما سره پیسې وې. The flood created havoc. سیلاب تباهي جوړه کړه. سیلاب تباهي جوړه کړه. This is an illegal act. دا یو غیر قانوني کار دی. دا یو غیر قانوني کار دی. Give up bad habits. خراب عادتونه پرېږده. خراب عادتونه پرېږده. They were plucking flowers. هغوی ګلونه شوکول. هغوی ګلونه شوکول. It's so kind of you. دا ستا مهرباني ده. دا ستا مهرباني ده. May his soul rest in peace. خدای دې کړي چې د هغه روح ته سکون میلاو شي. خدای دې کړي چې د هغه روح ته سکون میلاو شي. I got happy. زه خوشحاله شوم. زه خوشحاله شوم. I got sad. زه خفه شوم. زه خفه شوم. Keep in mind from now. د نن نه خیال ساته. د نن نه خیال ساته. It has become a necessity. دا یو ضرورت جوړ شوی. دا یو ضرورت جوړ شوی. When will you be free? ته به کله وزګار یې. ته به کله وزګار یې. He slept and fell down. هغه وښویدو او ورتاو شو. هغه وښویدو او ورتاو شو. It was a slip of tongue. ژبه مې خطا شوه. ژبه مې خطا شوه. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.